صحابه کرامو د علماو تقسیم کړی دی چې علما ګوره درې قسمه دي. یو عالم هغه دی عالم بالله ليس بامر الله، الله پیژني لیکن د الله اوامر نه پیژني. عالم دی ملا دی کته وته الله چې در الله پیژنم چې الله مې رب دی، لیکن قرآن ورته کې دی سنت د نبی ورته کې دی، نو قرآن سنت کې الله وی دا په هیڅ باندې پوهیږي نه، دا پات انسان دی. الله پیژني او د الله احکام نه پیژني. دویم عالم به امر الله ليس بالله، هغه انسان دی چې د الله اوامر پیژني خو لیکن الله نه پیژني. تاسو علما د عالم کې موجود دي ځکه دا تقسیم شوی دی. ډېر علما دي په قسمه قسم پنونو به پوهیږي او ډېر کتابونه به وي او ډېر زیات شاګردان به وي او ځان ته به ډېر بحری عالم وي، لیکن د قرآن کریم یو آیت ورته کې دی په هغې به پوهیږي نه، که د نبی علیه السلام یو سنت ورته کې دی په هغې پوهیږي نه. قسمه قسم تاویلونه تحریفونه آخر دا وایي یاره وایي په دې منې موږ تاسو نه پوهیږو، وایي دا اوچت علمونه دي. وایي عوامو ته وایي وایي قرآن لاس کې مه راخلئ، د ده دپاره څوارلس علومو ضرورت دی. دا غلطې خبرې دي ورونو. هذا بلاغ للناس، قرآن ګورې د ټول انسانیت دپاره د تبلیغ کتاب دی، خو الله دا علما پوهیږي نه. دا اسې کتابونه ویلي دي لیکن قرآن سنت چې اصل کتاب د الله دا دی دې منې پوه نه دي او الله هم نه پیژني. چې الله یې پیژندلې نو د الله قانون به دې مطالعه کړی وی، قرآن د الله قانون به دې مطالعه کړی وی، د نبی علیه السلام سنت دا یو وحی جلی ده ښکاره وحی ده قرآن، او دویم وحی خفی ده پټه وحی ده، دام د الله د طرف نه راغلی ده. نبی علیه السلام د ځان نه شریعت نه بیانې خلکو ته. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، نبی علیه السلام د خپل خواهش نه خبرې نه کوي بلکې دا ورته ټول الله وحی کوي او د الله د وحی دی روان او بیان کوي خلکو ته. دریم نمبر عالم وی هغه دی چې عالم بالله و بامر الله، او د آیت کریمه کې دا مراد دی. الله هم پیژني، د الله شان پیژني، د الله قدر عزت او احترام پیژني، او د الله اوامر هم پیژني. د ته حق پرست علما وي، دا د انبیاو وارثان دي. نبی علیه السلام دې ته وارث ویلی دی چې کم عالم د امت کې د الله تابعداري وا، د الله د رسول تابعداري وا، خپل رب پیژني، عبادت بندگی کوي د توحید په انداز. نبی علیه السلام پیژني او د هغې تابعداري کوي، سنت منی، هغې قول منی، د بل چا قول وینا نه مخکې کوي، د الله د رسول لحاظ کوي. نبی علیه السلام فرمایي دا حق پرست علما دي، العلماء ورثة الانبیاء، د انبیاء وارثان دغه خلک جوړېدی شي.